محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. اللهم صل وسلم على النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. د دینه مخکې مونږه اخیری دا خبره کړې وه چې الله تعالی د انسان د پیدا کولو سره درې څیزونه داسې پیدا کړي دي چې دې سره به د دې چې کوم خبرې مونږ وکړې د دې مذکوره خبرو یعنی کائناتو د څیزونو استعمال د الله تعالی د مرضی مطابق د دې علم او پوهه به دته حاصلېږي. یعنی دا درې څیزونه چې الله پاک پیدا کړي دي د دې دپاره چې د دې انسان رهنمایي وشي چې په دې کائناتو کې څومره څیزونه الله پیدا کړي دي دا به دې څنګه استعمالي او فایده باندې به څنګه راولي. نو درې څیزه الله پاک اخیری خبره مونږ دې کړې وه چې درې خبرې دي. لومبه حواس خمسه یعنی د سترګو د لیدلو طاقت، د اورېدو طاقت، د بویولو طاقت، د سکلو طاقت او د نیولو طاقت. دې ته حواس خمسه وي. خمسه پنځو ته وي یعنی سترګې، غوږونه، پوزه، خوله، لاسونه. او دویم چې دی نو الله پاک بیا د هغې نه په دویمه درجه کې دته عقل ورکړی دی او په دریمه درجه کې بیا د هغې نه پس د وحی رهنمایي ده. لہذا انسان ډېرې خبرې لومبې په خپل حواس خمسو سره معلوموي او ډېرې خبرې د عقل په ذریعې سره معلومي. ان ډېرې خبرې د سترګې، غوږ، پوزه، خوله، لاسونو په ذریعې سره معلومیږي او ډېرې خبرې بیا د عقل په ذریعې سره معلومیږي. اوس په کومو خبرو کې د انسان حواس خمسه نه مراد زما دغه سترګې، غوږونه، لاس، پوزه دا دي. نو په کومو خبرو کې چې د انسان حواس خمسه هم کار نه کوي او د عقل هم چې کم دی کار پریدي نو اوس به دې څه کوي؟ ځکه چې د انسان عقل هم لیمیټډ دی، محدود دی. که یو انسان ډیر عقل مند دی، ډیر هوښیار دی، خو د دې عقل یو حد هم شته کنه. بې حده پویا دا صرف د الله تعالی ده. په کائناتو کې د هر چیز ټیک ته چې کم دی زما عقل به چې کم دی نو چیټا کوي نو ستا عقل به سیری خو د هغه سیر هم حد شته او د هغې چیټاکۍ هم حد شته. نو ډېرې خبرې به داسې وي چې د ده عقل به هم بیا کار نه کوي. نو دغه وخت کې به انسان حیرانه سرګردانه شي چې اوس څه وکړم چې په سترګو سره، پوزې سره، لاس سره، خوله سره هم یو څه معلوم د هغې حقیقت نشي معلومولی، په عقل هم نه معلوموي او دته د هغې خبرې ضرورت دی. نو دی به حیران شو چې اوس څه وکړم. لہذا د انسان د خپل عقل به بیا دا تقاضا کوي دا دله چې الله کم عقل ورکړی دی دا عقل به دا خواهش کوي چېرې اوس یو دریم طاقت پکار دی چې هغه زما په هغې خبرو کې رهنمایي وکړي کوم چې زما په کوم ځای کې زما عقل کار نه کوي چې اوس هغه زما رهنمایي وکړي. لہذا د دې انسان د حیرانتیا او سرګردانۍ نه بچ کېدو دپاره کم دریم قوت د رهنمایۍ په شکل چې الله تعالی دته ورکړی دی هغې ته وحی وایي، هغه بیا وحی. لہذا د وحی په ذریعې سره انسان ته هغه علم او پوهه ورکړی شي په کومو کې چې د ده عقل کار نه کوي، د ده عقل هم پکې کار پرېږدي، د ده پوهه هم کار پرېږدي. نو دا درې قسم علوم چې دي حواس خمسه، عقل او وحی، د دې درې واړو یو خاص حد او مخصوص دایره کار دی. اوس د دې خپل هر یو خپل کار دی، خپل ذمہداري دی چې د هغې خپل حد نه مخکې دی بیا کار نشي کولی. لہذا کم څیزونه چې موږ په حواس خمسو سره معلومو نو د هغې علم په عقل سره نشي راتلی. مثلا یو سړی زموږ مخې ته ناست دی نو موږ په نظر سره دا معلومه کړه چې د ده دا رنګ دی، داسې یې مخ دی، داسې یې نور بدن دی. اوس که مونږ په دې خبره کې حواس خمسه نه کار ناخلو، محض په عقل سره چې کوم دی معلومول غواړو او هغه دا چې موږ سترګې پټې کړو صرف د عقل په ذریعې سره د هغه د بدن هیئت معلومول دا ناممکن ده. نو اوس دغه ځای کې عقل کار نه کوي.
یو سړی سترګې پټې کی دلته یو پخوا یو حافظ صاحب ټوپی حافظ صاحب خدای پاک ته وبخښي ډېر ښکلی حافظ و داسې قرآن ورته یاد و چې داسې قرآن به ډېرو کمو حافظانو ته یادي او ډېر متقي پرهیزګار انسان یو پیره شهیدانو جماعت قایي صاحب د خدای پاک هغه هم د بخښلو شو ما ورته وی هغه سره ډېر ښه تعلق و ما ورته وی چې حافظ صاحب ستا په زړه څه ارمان شته لکه هغه پیدایشي معذور او سترګو نظر یې نه و دغه ټوپی حافظ صاحب پیدایشي بس سترګو نظر د هغه نه و نو ما ورته وی چې حافظ صاحب ستا په زړه څه ارمان شته نو ما ته وی چې یاره هسې قایي صاحب یو ارمان مې کله کله د اړه کې پیدا شي وی زه یم چې د انسان به څنګه یې د انسان به څنګه که نه نو اوس د هغه عقل الحمدلله ډېرو خو اوس حواس خمسه کار نه کو په حواس خمسه سره چې کم دی اوس د هغه په یوازې عقل باندې انسان نشو معلومولی که نه نو د حواس خمسه خپل ځای دی او د عقل خپل ځای دی نو هم دغسې چې د کومو څیزونو معلومات د عقل په ذریعې سره حاصلېږي هغه صرف په حواس خمسو سره چې کوم دی نشي معلومېدي مثلا دا کم سړی چې ما ولیده نو د چا د وینا نه بغیر دا زما یقین دی که څوک ما ته هم نه وي دا زما یقین دی چې یاره د دې انسان به مور هم ویه د ده به پلار هم ویه ځکه چې دا انسانان د مور او پلار نه بغیر نه پیدا کېږي نو اوس دې وخت کې نه د ده مور شته او نه پلار شته او نه هغه پیدا کوونکي زه وینم چې چا دې پیدا کړی دی لیکن ما ته عقل دا ویه چې او د ده مور هم شته د ده پلار هم شته د ده پیدا کوونکي هم شته نو دغه خبرې په عقل معلومې شوې لیکن په عقل سره ما دا خبره معلومه کړه او زما عقل ما ته دا خبره ښایي چې دا سړی په خپله نشي پیدا کېدی د دوی او پیدا کوونکي هم شته اوس که دا پوه او دا علم زه د خپل عقل په ځای د خپل سترګې په ذریعې سره حاصلول غواړم نو دا ممکن نه ده د سترګو په ذریعې سره زه دا نه معلوموم دا به زه د عقل په ذریعې سره د لاس په ذریعې سره ما ته دا نه معلومیږي چې د مور هم شته او د ده پلار هم شته بلکې دا ما د عقل په ذریعې سره معلومه کړه چې او د ده مور او پلار شته نو لہذا دا ثابته شوه چې د حواس خمسه د سترګو خولې لاسونو وغیره خپل کار دی او د عقل خپل کار دی تر څو پورې چې دې حواس خمسه نه کار اغشتی شي نو د هغې نه اخلي چې حواس خمسه یو کار نشي کولی نو بیا دې د عقل نه کار اخلي لیکن د انسان د عقل هم چې څنګه ما تاسو ته عرض وکړو چې یو خاص حد دی د هغې خپل حد نه اخوا بیا عقل هم کار نه کوي لکه څنګه چې دا خبره اوس مونږ وکړه چې په سترګو د انسان جسم معلوم شو په عقل سره دا معلومه شوه چې دې د چا نه پیدا دی او د ده پیدا کوونکي هم شته لیکن اوس که دا تپوس چا وکړه چې دا انسان یې ولې پیدا کړی دی نو اوس د دې جواب چې کم دی او د دې چې کوم ذات پیدا کړی دی هغه الله پاک دی د هغه د طرف نه په ده باندې څه ذمهواری دي د ده کوم چې کم دی یو کار الله ته خوښ دی او کم یو ناخوښ دی نو دې ځای اوس د انسان عقل هم کار نه کوي او حواس خمسه هم کار نه کوي اوس انسان به حیران شي چې اوس څه جواب وکړم په عقل سره د انسان د دې خبرو جوابونه نشي ورکولی لہذا داسې ځای کې چې د انسان عقل کار پرېږدي په داسې وخت کې د دې سوالاتو جوابونو ورکولو دپاره چې کوم درېیمه ذریعه ده چې څنګه ما ووی الله پاک مقرر کړې ده هغې ته وحي وایي د هغې نوم وحي دی نو لہذا د وحي تعریف دا شو د دې ټول تفصیل نه دا خبره واضحه شوه چې وحي د انسان دپاره د علم هغه اعلی ترین ذریعه ده دا د وحي تعریف دی وحي د انسان دپاره د علم او د پوهې هغه اعلی ترین ذریعه ده چې دته د د زندګۍ متعلق د هغې سوالات جوابونه ورکوي چې د حواسو خمسو او د عقل په ذریعې سره هغه دی نشي معلومولی او نه حل کېږي نو دغه ځای کې وحي د ده تابع ده د ده رهنمایي وکړي او د هغې سوالاتو جواباتو چې کوم دته ضرورت وي دویمه دا خبره د دې بیان نه بل مقصد دا ثابته شوه چې د انسان د رهنمایۍ دپاره صرف عقل یا مشاهده یا حواس خمسه معلومول دا کافي نه دي بلکې د ده د صحیح رهنمایي او هدایت دپاره وحي انتهایي ضروري ده دا خبره ترې ووته انتهایي ضروري ده بله دا هم ثابته شوه چې د وحي ضرورت هغه ځای کې راځي چې کوم ځای عقل کار نه کوي نو اوس دا خبره ضروري نه ده چې په وحي سره کومه خبره معلومه شي هغه د په عقل سره هم ثابت او معلومه شي دې ځای کې خبرې ته خیال وکړي دې خبرې له اوس دې راځي چې کوم خلق هغې د وحي نه منکر دي هغې د الله د کتاب نه منکر دي هغې په دنیا کې هر یو څیز په عقل ثابتوي او دا ناممکن ده لکه وی
که په علم لار موندې شوې بې د فضله چا بدوال نه وي ابو علي سینا ته. ابو علي سینا یو مسلمان ساینسدان خو علما فرمایي چې د دنیا نه بې دینه تللی دی، ځکه چې هغه په فلسفه کې دونه مخکې لاړ، په عقلیاتو کې دونه مخکې لاړ چې هغه به هر یو څیز چې کوم دی په عقل ثابت او دا ناممکن د څنګه چې تاسو ته تفصیلي ما ووي چې نه د هر څه خپل خپل کار دی، د حواس همسو خپل کار دی، د عقل خپل کار دی او د وحی خپل ځای دی. وحی د انسان دپاره انتهایی ضروري ده، نه دقه ځای کې انسان ګمراه شي چې دی د وحی تابعداري پرېږدي، ځکه چې وحی خو په هغه ځای کې کار کوي چې عقل نه کوي. څنګه چې رنګ مونږ په سترګو معلومو په عقل نه معلومیږي، نو دغسې د دین اسلام عقاید د الله تعالی د طرف نه مقرر شوي خبرې د دې فلسفه او حقیقت په عقل سره خامخا معلومول دا جهالت دی، او د وحی په کارونو کې صرف عقل چلول دا د انسان د گمراهۍ سبب ګرځي. دا یاد وساتئ، ډېر مسلمانان په دې باندې گمراه شوي دي چې هغوی هر یو څیز چې کوم دی په عقل معلومي. فلسفه چې کوم دی ګوره د تیمم چې کوم دی ته خپې لاسو وینځې چردامو کې ویره ته بیمار یې اوبه درې نه دي ښې تیمم وخه یا اوبه نه میلابېږي تیمم وخه نو سوی بس په مخ باندې لاس راکاږه او لاسو باندې بس لاس راکاږه د خاورې هغه تیمم بس کافي شو. اوس انسان وایي دا اوس زما عقل نه مني، نو نه دې مني که نه عقل دې نه مني که نه. زه خو به عقل چې کوم دی نه چې زه به خدای او د خدای پیغمبر به زه د عقل تابع کوم، نه زه به خپل عقل د هغې تابع کوم. ډېرو خبرو کې یا په خپو باندې ته مسه کې نو مسله دا ده چې درې ګوتې چې کوم دی بس د موزې د پاسه راکاږه بس خبره خلاصه شو. اوس دې سره څنګه خپه پاکه شوه، نو زما دې سره سویمه ده چې دې سره خپه څنګه پاکه شوه. بس دغه ځای کې به زه چې کوم دی خپل عقل د الله او د الله د حکم تابع ګرځوم. نو لہذا دا خلاصه وته چې مونږ به عقل د شریعت تابع کوو. که د شریعت په خبرو کې زمونږ عقل کار نه کوي نو نه دی کوي، مونږ به یې منو. او دا ډېره زیاته بدبختي د بعضې خلک وایي چې نن دی کې اخره څه چل دی د خدای او د خدای د پیغمبر خبره به یاره دا زما په دې عقل کار نه کوي. نو چې عقل کار نه کوي نو نه دی کوي که نه، دا وحی الله صلی را لېږلی ده. وایي خو د دې دپاره ده چې ستا عقل کار نه کوي چې ستا رهنمایي وشي. نو دا مختصر غونته د وحی ضرورت په دغه باندې مونږ مختصر غونته وضاحت وکړو. اوس د وحی مفهوم مطلب او معنا. د وحی دا لفظ دغه خو هغه تمهیدو بس یو ورځ دوه درې به انشاءالله بس دای بیا به که خیر دغه شروع کو، خو په دې تنګېږی ما چونکې دا انتهایی ضروري خبرې دي. د وحی دا لفظ چې دی که نه دا د وحیون یا د ایحاؤن نه جوړ شوی دی او دا د عربی الفاظ دي. په لغت کې د دې معنا څه ده؟ په تلوار سره یو طرف ته اشاره کول. د وحیون یا د ایحاؤن خپل لغوي معنا په تلوار سره لکه دی خو زر سره دی اشاره دی خو ور دی ته ور په تلوار سره چې کوم دی یو اشاره کول کاغه په هرې طریقې سره. او د دې اشاره مقصد دی چې مخامخ د مخاطب په زړه کې یو خبره واچي چې تا ته مخامخ څوک ناست دی او دې اشارې سره چې کوم دی هغه فوراً په یو خبره پوه شي، فوراً په یو خبره پوه شي. نو دغه هغه لغوي تحقیق دی. نو د وحی دویمه معنا دا ده چې په زړه کې یو خبره اچول. دویمه معنا د وحی په زړه کې یو خبره اچول. اوس دا پټه خبره که ملایکو ته حاصل شي، که انسان ته حاصل شي، که شیطانانو پیریانو ته حاصل شي، که زناورو پرندو ته حاصل شي، دې ټولو ته به د لغت په اعتبار کې وحی وي. لغت څه معنا خیال وکړئ ماته؟ لغت دا دی چې یو د هغه ټکي خپله ذاتي معنی په هغې باندې استعمالېږي. لکه ګوره پیغمبر، نو پیغمبر خپله معنا ده پیغام لے جانے والا. په انګلیش کې ورته تاسو میسنجر وایي، میسنجر پیغام لے جانے، پیغام وړونکی. نو اوس هر چاته چې ته خبره وکړې چې دا هغه بل ته وکړه نو دغه سړی پیغمبر شو. دغه سړی چې کوم دی ستا پیغام یې وړو. خو د بعضې ټکي معنا لغوي معنا مشهوري او د بعضې ټکي معنا اصطلاحي مشهوري.
اصطلاحي دی ته ویا چې دا غټی کی بیا عوامي معنا عوامو کې دا غي کوم معنا مشهور ده نو په عوامو کې د پیغمبر معنا چې کم دی د پیغمبر علیه السلام متعلق استعماليږي د انبیای کرام متعلق استعماليږي نو لہذا زه دا څه نشم ویلې چې لکه دا زما پیغمبر دی ورشال تر سوال جواب وکړه مونږ دا نه وایو ځکه چې د دې لغوي معنا مشهور نه ده اصطلاحي معنا مشهور ده نو په لغت کې چې کم دی وحي ستوي پزړه کې پټه خبره اچولو ته وایي پزړه کې پټه خبره اچولو ته وایي او دا غین علاوه چې کم دینو په تلوار سره اشاره کولو ته وایي لکه قران کې صلی الله فرمایي کنه خیال وکړه الله قران پاک کې فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم واوحى ربك الى النحل الله وی مونږ د شاتو مچو ته وحی وکړه نو اوس که یو سړی په دې تحقیق پوی نی ناغي به چې د شاتو مچا د څنګه وای هو شدي د جبرئیل علیه السلام راغی چې ورته خبر وکړه نه دلته وحی په لغوي معنا سره استعمال شوی ده چې د شاتو په مچې په دماغو کې یا په زړه کې په سوچ کې الله پاک دا خبره واچول التغه ته دغه نه راغلی فرشتہ ورته نه راغلی نو الته چې کم دی وه په لغوي معنا سره استعمال اوحى ربك الى النحل ان اتخذي من الجبال یا بل ځکه الله فرمای وان الشیاطین لیوحون الی اولیاءهم بشک شیطانان چې دی خپل دوستانو ته وحی کوي نو سړی به وی چې لکه تاسو څنګه چل شیطانان وحی کوي دوستانو ته نو الته وحی په لغوي معنا سره استعمال شوی دی چې هغه دوستانو ته پزړه کې خراب خبرې چې پټه خبرې ورته خرابې چي نو لہذا یا بل ځکه الله د ملائکو بارکه فرمای د غړومبه خو د زناورو یا د پرندو یا د مچو وغیرہ مثال شو دویم د شیطانانو مثال الله زه دریم چې کم دی الله بل ځکه فرمای اذ یوحي ربک الی الملائکه هغه وخت چې وحی وکړه ربستا فرشتو ته وحی وکړه ناغي مطلب دا نه دی چې د پیغمبرانو په شان غني بازار به تا وحی ورته وکړه نه یا بل ځکه الله فرمایي او اوحینا الی ام موسی مونږ وحی وکړه د موسی علی السلام مور ته نو هغه وحی نه مراد پزړه کې خبره اچولې نو لہذا دغه ځایونه کې چې سړی دون واقف وي چې سبا څوک دوکه نه کی چاله کدا څنګه چل وحی خدا غد د موسی علی السلام مور ته الله وی ما وحی وکړه ولغه په العیاذ بالله پیغمبر وا هغه پیغمبر نه غیله جبرئیل علیہ السلام نه دا غپټه خبره پزړه کې اچول بعضی وخت کې ناسا په خلک سړی وینا یره وی الله پاک بس یو ناسا په یو خبره زماړه تر راوسته دغه گویا کې د دې هغه قسم دی نو د شی نو دغه خو لغوي د وحی هغه لغوي تحقیق شو اوس اصطلاحي تحقیق چې د وحی مشهور معنا چې کم ده چې کم وحی په کم معنا سره بیا مشهور ده نو د شریعت په اصطلاح کې بیا د وحی تعریف ده د وحی تعریف ده دغه مونږ لغوي تعریف کو چې پټ پزله کې پټه خبره اچول یا په تلوار اشاره کول دغه لغوي تعریف ته او اوس اصطلاحي تعریف چې شریعت یې کړی دی ناغه دا دی چې کلام الله المنزل علی نبی من انبیائه دا الله تعالی هغه کلام چې هغه په یو نبی باندې نازل شي دا الله تعالی یو کلام چې هغه په یو نبی باندې نازل شي نو دغه گویا کې د وحی اصطلاحي تعریف دی نو اوس بعضی الفاظ داس دي چې دا غي لغوي معنی ډیره مشهوري او د بعضی اصطلاحي معنی مشهور ډیره مشهور لہذا دا خبره ذهن کې یاد ساتل پکار دي چې د وحی اصطلاحي معنی دومره مشهور شوی ده چې د پیغمبر نه علاوه دا د بل چا د پاروس نه استعمالي ته بل چا ته دانش ویلې لکه خلک دا وی چې زما رته پټه خبره یره یو خبر رااله دا پلاني رته خبر رااله خدا څوک نشي ویلې چې را ماته وحی وشوه یا غپلانی ته وحی وشوه ځکه چې د وحی دا اصطلاحي معنی مشهور شوی ده کوم چې انبیاء کرامو ته راځي کوم چې فرشتي وروړي دغه مشهور شوی ده نو لہذا موږ به دغه مشهوري معنی طرف ته کم دینو هغه معنی به اخلو البته چې کوم آیاتونه ما تاسو ته وي هغه ځای کې بیا دغه ځای کې سوچ برابرو چې دې ځای کې اوس د وحی کوم مطلب کیدی شي بس د وحی په لفظ په اوریدو سره فورا ذهن ته دا خبر راشي چې دا د الله تعالی او د الله د رسول الله سلام خبر ده بهرحال وحی هغه ذریعہ ده چې په دې سره الله پاک خپل کلام یو خاص بنده یعنی نبی علیہ السلام او رسول ته رسي وحی هغه ذریعہ ده چې د دې ذریعہ سره الله پاک خپل خبر انبیاء کرامو ته رسي دغه هغه اصطلاحي معنا شو او بیا یې د هغه نبی په ذریعہ سره نور انسانانو ته رسي گویا کې وحی د الله تعالی او د بندگانو په منځ کې یو پاک او مبارک تعلیمی رابطه ده
وحی چې دا د الله او د بندگانو په منځ کې یو پاکه مبارکه تعلیمی د علم رابطه ده چې الله خپل علم خپل تعلیم خپل پوهه بندگانو ته ورکوي د وحی مشاهده او د دې حقیقت صرف انبیاء کرام کولی شي هر انسان یې نشي کولی بلکې د عام انسان د پاره صرف دا حکم دی چې د وحی نه حاصل شوی تعلیمات باندې به عمل کوي یعنی انسانانو کې یو انسان ته دا طاقت ورکی چې د وحی تعلیمات حاصل ورشي هر څوک چې کم دین دا تعلیمات نشي حاصلولی بس دا لکه ته دغه ته کوم بیا بندو اوس د وحی تعلیمات چې دي هغه دا دي چې د وحی په ذریعه سره بندگانو ته هغه تعلیم ورکول شي چې هغه دی په عقل او په حواس خمسو سره نشي معلومولی باقی دا د وحی خبره خالص مذهبي او دینی کې دي او بعض وخت کې کم دی د دنیا د ضرورت متعلق هم کې دي څه مراد ده یعنی لومبي سر کې چې کم انبیاء کرام تشریف دنیا ته راوړو ناغي ته به دا خبرم خوله چې کوټه به څنګه جوړه دیوال به څنګه وهي چھت به څنګه لومبي پایا چې کم دی د ریړې پایا دا پایا چې کم دی الله پاک لومبي د دې چل آدم علیه السلام ته الله خوله نو ګوره هغه پایا د چې تر نن ورځې پورې را روانه ده په جازونه کې هغه پایا لګي بیرنګان ګیراره په موټرو کې لګي په میزایلو کې لګي په ټینکونو کې لګي په هر څه کې لګي بنیادی ابتدا الله پاک وکړه آدم علیه السلام تعالی هغه گویا کې دا موټر چې دی دا خو دغه ټانګې او د ریړې هغه اخري او جدید شکل لکنه گویا کې لومړنی چې کم دی الله پاک د هغې بنیاد ورته کېښود وروسته پکې انسانان په خپله چې کم دی رو رو ترقي کړي لومبي سر کې چې کم دی وحی به راتله نو د دنیا خبرې به پکې وي بیا رو رو چې هغې نه خلک واقف شو نو بیا هغه خبرې کمېدې نو بیا زمونږ خبره چې مونږ ته ورسېده نو په دې کې بعضې خبرې صرف اشارتن ذکر شوي دي هغه وضاحتونه پکې نشته لکه د اوسپنې باره کې الله فرمایي فيه بأس شدید و منافع للناس په دې اوسپنه کې ډېر لوی طاقت دی او د خلکو دپاره پکې ډېرې فایدې دي نو موږ ته صرف په زمونږ په شریعت کې صرف اشارتن هغه خبرې پاتې شوې لیکن د ضرورت په وخت د دنیاوي ضرورتو هغه وحی شوې ده لکه نوح علیه السلام ته الله پاک حکم وکړو واصنع الفلک باعیننا ووحینا یو کشته جوړه که زمونږ په وړاندې زمونږ په وحی سره کشته جوړه که نوح علیه السلام څه ترکاڼ خو نه وه نو الله پاک فرشته راولېږله جبریل علیه السلام نوح علیه السلام ته به چل خو چې داسې وکړه دا چل وکړه چې کشته نو د کشته دنیاوي څیزو ضرورت لیکن الله پاک ورته د وحی په ذریعه سره وښودله داود علیه السلام ته الله پاک د زغرې جوړولو د وحی په ذریعه سره چل وښود زغرې به دا کم لکه نن وخت کې بلټ پروف جاکټ دي هغه وخت کې چې کم دي زغرې وي دا د زنجیرونو یو گویا کې یو کوټ غونته وه چې هغې باندې به تورې اثر نه کوه نو دا د داود علیه السلام گویا کې یو معجزه وه چې الله ورته چل وخو خو ګورې بغیر سټک نه او بغیر ساندان نه هغه اوسپنه به د هغې په لاس مبارکو کې داسې نرمېده او وړه کېده او لنډه کېده لکه څنګه چې خټه موږ خټې نه یو څیز جوړوو د خټې په شان به اوسپنه بس هغې په لاسو کې تاوله راتاوله او څیز بیا ترې جوړو دا د هغې موجود بلکې یو روایت کې راځي چې علم طب چې دی حکمت دا ډاکټري شکل خو وروسته راووته په دنیا کې خو لومبی طب دا ډاکټري خو د لږې مودې نه د انګریزانو په دوره کې چې کوم دی دې ترقي وکړه او دا راووته پخوا د زرګونو کاله نه خو صرف حکمت را روانو نو د دې علم طب بنیادي طور چې د وحی په ذریعه سره دا نازل شوی دی لہذا د ټول تقریر نه دا خلاصه راووته چې د انبیاء کرامو دنیا ته راتلل دا د انسانانو د کامیابۍ دپاره بنیادي ضرورت دی او د انبیاء کرام علیهم السلام په لاره باندې د تللو نه بغیر خلاصي نشته د انسان صحیح رهنمایي او پوره کامیابي به هلوي چې په دواړه جهانه کې په انبیاء کرامو باندې دی د وحی په ذریعه کوم احکامات د الله تعالی طرف نازل شوي دي هغه دی پوره په خپله زندګۍ کې راولي عمل پې وکړي دا نن چې په ټولې دنیا کې مسلمانان پریشان دي نو دی دغه رهنمایي پرېښې ده هغه رهنمایي نه قبلوي چې کم د دې د کامیابی رهنمایي ده هغه رهنمایي نه قبلوي نو څونه مسلمانان په ملک په حالانکه دا کتاب الله پاک د دې دپاره رالیږلی انسان خو الله حکمران پیدا کړی دی چې دی به د دنیا حکمراني خو الله چې دی د وحی تابعداري اختیار کړي که نه د قرآن تابعداري اختیار کړي که نه الله به دته د دنیا حکمراني میلاویږي
او کنه دا تابعداري پرې خو دا نو هغه حکمرانی ته لاړ په دنیا کې مسلمانان مغلوب شو او کمزور شو. الله تبارک وتعالى دې په دې خبرونو مې ماته بیا تاسو ته د عمل توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا الحمدلله. سوال ان شاء الله کې جمدی پات شو نو د وحی اقسام به بیانو، د وحی قسمونه. الله دې عمل توفیق صلی الله علیه وسلم. اللهم امين. الحمد لله. اللهم ارحمنا وارحم امة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصرنا وانصر امة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج كروبنا وكروب المسلمين. اللهم اغفر لنا واغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. جزاك الله. خدای پاک هم ډیر خوشاله ک. الله پاک تاسو سره خو کی.